الحمد لله رب العالمين ولا للمتقين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد زما محترم ومعزز ندغ مختوري منشتي في استقبال كي عليك كي مخكي منګه درسونه كديو نن بها نديب استقباله خوشالايي کي يو حديث بيانو نبي كريم صلي الله عليه وسلم فرمائي ان من احبكم الي احسنكم اخلاق كلا چې انسان روزيدار دي او روزي نه وليده نديب خوش اخلاق دي دا انسان به خوش اخلاقي خوش اخلاق قصته وي لکيږي خ کوله اخلاق ولا سوکته اغه سوکته نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرما چې ان منا حبکم ان منا حبکم یقین پتاږی چې محبوب ترین انسان غوړ انسان ښه انسان چې ما ته ډیر ګران وی او ما ته ډیر نږدې وی ازو سر مین کو مغه سوکته ان من احبكم الي <سؤال> احسنكم اخلاقه اغه انسان چې ټول اخلاق لري اغه انسان چې ښه اخلاق لري اغه انسان چې الله تعالی خوشاله اغه انسان چې بیت نه د الله رسول خوشاله اغه انسان چې غن خپل معاشره خوشاله اغه انسان چې غن خپل کور خوشاله اغه انسان چې غي کې ښه اخلاق کوي او چرته چې کوم د خلک ته خوشاله دا خوشالي او دغه محبت چې د الله سره او د بیا د الله رسول سره او د الله رسول ته ليزدګي دا په سبا باندې رازي د وګور په علم باندې رازيات ساتي یو انسان چې د اخلاق نه پیجاني هغه به څنګه ځان کې اخلاق راولي یو انسان ته علم نشته نو څنګه په اخلاق ځان کړو ولي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اخلاق سو د ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها چې کله ته پوسګي چې د نبی کریم صلی الله اخلاق سو ويخلقه وخلقه القران الله اكبر داغه اخلاقو قران کریم اوس یو سړی غواړی چې زه الله تعالی نږدې شم نبی کریم صلی الله سر زما هغه حدیث مستخز جوړ شم قران کریم تلاوت کوا موږ په خپل ټیم کوا به جماعت کوا لار باندې ریګه د لار چکم د حق ورکوچی لار باندې ځین خلک باندې سلام اچوا لار باندې ځی چکم د لار کس غنی پرتېدي میخ پروتې شیشې پرتې لار نه چکم د لارې کا خرق سر چکم ته عمل <سؤال> کی په خوشاله باندې کوا دکاندار چکم د غلا سړی کسٹمر رالي اغه چکم د سودا ورکه پیسې وله په خوشاله باندې د دیوچنا تربيت داده د ورځې تربيت انسان ته داور کوي چې ورته به خوش اخلاقه بد اخلاق بزان کې نه پیدا کې لکه مخ کې درس کې ما ویلو چې ته به کور کې خوش اخلاقه کې جگړه باندې کې رمضان به کم دی روزه بزان تنه غني غنه کې چې ما روزه نه ولیدا دا, دا بندګي به تکي تاله پیدا کړي دي باندې غیلا خو خوشحلقي باندې وکړو رونو زنګ او تاسو معاشره ډیره خراب دي چې کل رمضان مبارک شي روجي مبارک راشي نو جگړې شوا شبازارونو کې جگړې دکاندار جگړې بغاړې کې جگړې د کلندر ډر ډرور پرمنس کې جگړې سورلې سره جگړې بازار کې دکاندار سره یو خبر نه دی مڼش کولې د ووري والا سره جگړې پلارې سېکل والا سره جګړې موټر سایکل والا جګړې زه حیران ترې ما چې زوږ دی خلکو کې اخلاق ول نرازي خو کله چې رمضان راځي زوږ دی خلکو اخلاق ختم شي بیا دخلکو اخلاق ختم شي اغه اخلاق بیا مونږ کې زوږ نه چکه دې به لاشي رونو دمشق اخلاق دا دمشق انسانيت دا دمشق عبادت دا دامش دغه دا مېشته چې په دې کې انسان د ورن الله بچکی دغه فضل به بی بیانو لیکن دامش د دا خوشحالي د عبادت د راحت د اخلاق مېشته الله رسول کو چې الله رب العالمین ته زنګ اخلاق برابر کی الله رب العالمین زنګ کی اغه اخلاق پیدا کی چې کوم اخلاق باندې ته خوشاله کی او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مستقدد حدیث منغو ګورځو بل مختدا دا چې را میشته دعاګان میشته الله نبي کی دعاګان غواړي د الله رب العالمین نور کی تلبد دعا کوي او داغه میشته چې الله رب العالمین په دې میشته اغه حدیث ته نبي کریم صلی الله علیه وسلم اغه فضایل بیانو لیکن دی وخت او تشارکوم چکلې وینسان باندې رمضان تیر شي او د تباخه نه ورشل نو د تبا او برباد دي الله په تو باندې ډیر خوشاله کی الله په دعا باندې ډیر خوشاله کی الله رب العالمین تزرور کوا الله په دې خوشاله کی دیو جنا قران کریم کې الله فرمای او قال ربكم ودعون يستجب لكم وقال سبحانه وتعالى وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون الله أكبر الله فرمي تاسو يا نبي كريم سلام دي خلقه وقال ربكم دعوني استجيب لكم تاسو ما ندعوه وعلي تستاذ دعاني قبولكم تاسو عليك تاسو خدای تعالی نو غوړې دعا او غوړې کړه او الله رب العالمین ستا صلی الله علیه و سلم دې الله تعالی ستا ډېر نيز دي ويدا ساله ک عبادي عني فاني قريب او نبي صلی الله علیه و سلم ته دې خپل ماته نو توایا کله چې ستا زم ما بارک ته پوس کین او ته چاله ډېر نيز دي دي د هر چا وازه اوري د هر چا خبر اوري هر چا باندې عالم ذات دی نو دا دعاګان میشته وا غنبي كريم صلي الله عليه وسلم حديث یاد ساتي چی او دعا مغه العباده دا دعائته دا د یو مغز ده دا د عبادت یو مغز ده دا یو بهترین شه ده دعاګان د الله نه وختل سحر چر افاسيګي تصبيحات وي اغه دعا غانی و چې کوم مونږ تا نبی کریم صلی الله علیه وسلم خود لی دی تسبيحات نورسته چې کوم د سحر اذکار از، د اذکار هوا یا بیا چې کله د ماخام منځو کې یاد مسا چې کوم نور پریوزي ماخام ماخام کې دغه ټیم کې دغه شپې دعا غانی وای کوم چې اذکار المساعت ویل کېږي هغه وای بدماخمانروس چکه مسکار دیغه وایا به چکل د دکی د دکی داس کار وایا تقد عکان ډیر دعاگان دي الله رب العالمین مونتا د نبی کریم صلی الله علیه و سلام په مبارکی و انا کی سمره خیر و برکت اچلی دی حتی تر دې چې نبی صلی الله مونتا دا د سماعت دعاگان خوده لیدي کله چې سړی جکم دی د باټروم ته داخلي کی حمام ته زی بد دعاء الله بسم الله اعوذ بالله اللهم اني اعوذ بك من الخبث والخباث چه راوزي دغه خپل دعا ده چې جماعت داخلي دغه دعا ده چې جماعت راوزي دعا وایا چې کورته نوزي دعا وایا چې کورن راوزي دعا وایا الله بست په دې عمر کې څومره برکات اچي ستاتون تعلق د الله سره جوړې کی په دعاګانو باندې اوس دعاسته یاد نه ده نو ست تعلق به څنګه د الله سره جوړېږي یو سړی ستا سړ نمبر نشتا ته باغه څنګه رابطه کی موبایل باندې ټلیفون باندې ټلیفون کې خو نمبر نشته الکه مينه یو سړی شتا تعلق مشتا لیکن واسطه نشته په سټری کې باندې سره رابطو کم زدایم چې الله سره ستا مينه محبت ته الله منه چزما رب دے زول بندګي کوم او دغه کولې نامې دي اوس رابطو اوس روکا رابطه زربص باندی کې من ترابطه د پرني به کړم ترخه خوري د کنه دا, دا قد او اگاني واه او ضد او اگانه باندی ته الله تعالی سيګو الله په دي خوشاليږي الله رب العالمین دې موږ استاد سره راضي شي الله رب العالمین دې زنګ استاد عمرون کې خير او برکات و اچي اخري کې د نقطه بیانو چی یو انسان روزنه ولیدا خو د دې روزي چې کم اخري عشره دا اخریلا سورج دی دغه چسم رحمت غتهسته معلوم دی او پدې کې د نبی کریم صلی الله علیه و سلم حدیث مبارک او دغه غ ورواله چې په دغه کې شپه چا غته ليله تل قدر شپوي لیکي دغه شپه کې کوم د الله سونه اجر او ثواب کی چاله تا نه قبول کی دريات یې کال او اجر او ثواب تل در کی چا استا د عمر بدریک ته کال ترسیو نه رسیدي الله رب العالمین تورو جامب باندې بخير خیرت عافیت باندې الله رب العالمين تران بک راضی شی یلا دنه کار راكي الله رب العالمین زنگ هنا ما يا کې یلا د قران کریم كريم قران کریم تلاوت کول توفیق راکی یلا توفیق چې نور الله رب العالمین زنگ دا ناستاستا رازاد پار او ګرځي اخر ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته